بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم نکاح او تعدد نکاح یا تعدد ازدواج، چونکہ نکاح د پارا اللہ جل شانہ جنس اناس صنف نازک پیدا کرے دے او اللہ جل شانہ مرد و زن دواڑو کی د دی رغبت کی خود لے دے خو پرون من د اقوال عالم حالات ویل چ عہد جاہلیت کی دخز سے مقام ہو او سم رسپک ورت قتل شل اسلام راغے اسلام خز تکم مقام ورکو اغا پرون من بیان نو ڈیر لوی مقام نے دخز اس ددی عزت عزت پاتی سی او دا پاک دامن پاتی شی او دا دی عزت تا سوک شپکو نگوری دا دی عزت عصمت سوک تار تار نکی دی دا پارے قیسا دنی کا مشروع اگر زانگا چی دا خزی عصمت باقی پاتی شی او د دې تمام باب خلاصہ دادا چې کله دې هم د خزی د خاندان یا د سړی په عزت باندې داغ را نشي، بس دا خلاصہ ده. دې د پاره د نکاح سنت ژوند کړي چې دې سره به پا نکاح کی دا عزت دا عصمت تحفظ دے او دا افزائے نسل نسل بہترین سبب دے نکاح دے سرا دا مرد و زن پا معاشرہ کی دا مرد و زن پا جن کی اعتدال اطمینان او سکینہ رازی او د هوس پرستینا د هوا نفسنا اجتناب ګرځي، جنسی خواہشات ختمی کی او پاغی باندې کنٹرول حاصلی کی او د نسل انسانی بقا دا د نکاح مرہون منت دے چې دې سره انسانیت باقی پاتې کیږي. نو د دې وجنا شریعت حکم کو وانکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم وامائکم، چې تاسو نو څوک بې نکاح وي نو ادي نکاح کوي. په دې بنیاد باندې د شریعت علماء فقهاء احکام ذکر کری دی چی نکاح سنت تا او سو کوئی واجب دا. النکاح واجب عند التوقان، نو دا بعضی علماء بنزدی بانی واجب دا پا اغا صورت کی چکلا پخپل نفس کنٹرول نوی او پا حرام کی دواقع کی دلو خطروی نو بے نکاح
واجب دا. او مکروہ ہی ہم لکھلی دی چکلا از دیواجی حقوق باندی سڑے قادر نوی نناخوخا او مکروہ ہی گن لی دی. او یو داسی سڑے چی سرے سے پاغی کی درجولیت اڑو مادہ نوی او دا خزی بنیادی حقوق حق زوجیت نشی ادا کولے او دے نکاح کئی داسی سڑی تے نکاح حرام لکھلی دی. نبی علیہ السلام فرمائی یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج. تاسو کی سوکم اے دزوانانو ٹولگیا سوکم چی استطاعت لری د مجامعات نو اغلا پکار دی چی نکاو کی. ولی فإنه اغض للبصر واحسن للفرج. دهب حیا پیدا کی او دهب د شرمگاہ حفاظت پیدا کی. چنانچہ مختلف روایتوں کی راضی تزوجو او توالدو او تناسلو وغیرہ الفاظ راضی اور خیر کی ہوئی فإنی اباہی بکم الامم یوم القیامہ چیز بد قیامت بورز تاسو باندھے امت باندھے فخر قوم چدی سرا د نسل افزائش کی گی او نسل زیادی کی. او سوک چی وعدہ نہ کئی حدیث پاک کی آغت مسکین ویلی دی چی دا سڑے مسکین دے صحابہ تپوس کی چی مال ورسروی چی او بیا ہم مسکین دے چی دیر مال داروی بیا ہم مسکین دے چی دے وعدہ نہ کئی. چنانچہ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ الکتاب فتح الباری کی لکھی چی او دا نکاح او دا وعدہ بنیادی مقصد خی ویتزوجو لکسر الشہوہ او وإعفاف النفس وتکسیر النفس. وعدہ یا نکاح دا دا شہوت ماتول دا پارکی گی او دا نفس دا پاکیزہ او شائستہ جوڑول دا پارکی گی او دا نسل زیادہول دا پارکی گی. زکر نبی علیہ السلام فرمائی چی وَأَتَزَوَّجُ النِّسَاءَ اَزَخَذُ سَرَوْا دَكَوْمْ فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. چاچی زمان دا سنت نیا رازو کو اعتمال نہ دے او بیا معاشرہ با دی سر پاکوی ماحول با صفا ستروی عفت عصمت حیا پاک دامنی او دا دا امن زامن دے. چنانچہ کتابونو نکلی دی کم قوم کی چی زنا عام شی ناپاکی عام شی نو آگی کی با قتل عام کی گی او پاگی باندی با قحط عام کی گی قحط با پاندی رازی دا ہی دغا اسباب دی نو عفت و عصمت او بے دا چا عزت پاک ہوئی دا چا نفس پاک ہوئی دیتے خیر و متاع دنیا ویلی دی الدنیا متاع دنیا ٹولا مال و متاع دا خو خیر و متاع دنیا المرأة الصالحة دا نیک بی بی دا خیر و متاع دنیا ورتوی دی. اس د خزی چونکہ نبی علیہ السلام ہم اثارو کشتے دے چی اخیر وقت کی با دخزو تعداد زیادی گی او سڑی با کمی گی سب بازی حقائق تاریخی اب انشاءاللہ اس پیش کرو
خو کدا سینم وی بیاهم د اسلام قانون عالمگیر دی یو سړی سلور خزی کولې شي او سوک چې په دې خبره اعتراض کوي او د اسلام دا قانون بنیاد پرست گنی بے اصل گنی نو اغیتا ام دا اغی دا قومونو تاریخی واقعات پا مخ سپیڑی دی دا سڑی پاک دامنی او دا خزی پاک دامنی دا مرد و زن دوارو پاک دامنی دا پنکا کی دا دے دا پارا نکاح کول دی او دا دی دغا احکام تیر شو فمن رغب عن سنتی فلیس منی او مسکین ورتوے رے رے سوکچی نکاح نہ کئی سوکچی غیر شادی شد دوی سوکچی بی نکاوی سوکچی بی خجوی دے ورتوے دی نو بیا دمر پورے اللہ حکم کو فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع چھ دو دو پورے ودنوں کی دو دو درے درے سلور سلور دینا پتہ داو لگے دا چھ دا اسلام کم قانون دے اساس او بنیاد دے دستور دا اسلام دا اغی اصل قاعدہ دادا چی ہر سڑے خود یو وعدہ خام خو کی یو وعدہ دے خام خو کی او دا دعا او درے درے او سلور سلور پا دے باندی دا اغیارو اعتراضات دی انشاءاللہ اس پر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا انشاءاللہ سچ زمون علماء لکھی دی اور دین جوابات کری دی خود دی دا مطلب نہ دے پہ اسلام کی د یون زیاتی تر سلور پوری د وعدہ کولو د نکاح کولو اجازت تے لازم نہیں دی دا سینہ دا چدا سے سڑے گورے مسلمان نہ دے چدے سلور ودنوں نے کی دا مطلب نہ دے دا دی مطلب دا دے فن کے ہو ما طاب لکم من النساء مثنا وثلاث ورباع چد یونا د زیاد د دوو د دریو د سلور نکاگانو کولو پوری اجازت شتا خیال مو دے یعنی جواز دے او دا مطلب نہ دے چپ اسلام کی پا ہر سڑی باندھے سلور وزن فرض دی خام خواب سلور گئی دا مطلب نہ دے او دا دی یون زیاد یا اندا یو ہم سنگ چمک کے حکم تیر چی دے خزی پا حق کی زوجیت باندھے قادر نوی قدرت نہ لری مکرو دی ورنہ حرام دی حق ادا کول او اغی نے تعبیر پا عدل سرا کرے دے نو فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَإِنْ خِفْتُمْ کچھ رتا سو یری گئی چھ انصاف پاو نکڑے چھے نو فَوَاحِدَ او دا یرا پا دوو دریو سلو رکی دا تاسو با پا دوو خزو کی انصاف انکڑے شئی پا دریو خزو کی با انصاف انکڑے شئی یا سلو رو خزو کی با انصاف انکڑے شئی او دا دی خبر یہ روی نو فواحدہ یو سر نکاح ہو گئی دینا پتو لگی دا چی دا یو سر نکاح کول دا دا اسلام دا دستور و دا قانون اصل چھے یو سر خودی خامخانی کا ہوشی چھے تا
چې سړی دا اقدام وکړي او د یو ښځې سره نکاح وکړي، نو د دوا نفس محفوظ کړل، مامون کړل، او دې ته پاک دامنی ورکړه، ځان یې هم د ګناهونو د خدشاتو نه لری کړو، او یو نفس هغه خپله ښځه خپل منکوها هغې ته صدی بابو ته. لہذا معاشرہ بھی پاک ہے. نو فان خفتم الا تعدلوا فواحده، او پدویم زکی اللہ جل شانہ ارشاد فرمائی جی فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقه. دادا دو خوزو پر صورت کی، یاد دریو خوزو پر صورت کی، یاد سلورو خوزو پر صورت کی، انصاف بکے دسینا چھتا یو تھا پورا میلانو کیوں متوجہ شی، او دوے مخضا پمنس کی معلقہ پریک دی، زورندہ پریک دی، ددینا شریعت منکڑی. نو دا اولی خضی پبارکی، دا یو خضی، دا یو نکاح پبارکی خدا سی حکم دے بار بار، من استطاع منکم الباء فلیتزوج، او یا تزوجو توالدو تناسلو وغیرہ ذالک دا الفاظ، او یا مسکین غیر شادی شدتے میں رہتے. نو ال تکی ترغیب دے، یا دا چی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، دی یو پبارکی خود یو نزیاد چیشی، نو التے قیودات لگولی دی، شرائط لگولی دی، او اغد عدل لٹھول نا بنیادی شیر دی، چی دیو سڑی دو خزیوی نو پا اغی کی عدل انصاف سر وکا. او دیتا انصاف اور کولی، یا دری دی نو انصاف. نو فلا تمیلو کل المیل فتذروها کالمعلقہ، چھے دوے مخزا بے پمنس کی زورندہ پاتی شی، دینا احتراز را کرے دے دا سینے دی کرو چھے بل زورندہ پہ دیکھی عدل نکار اگستل، او عدل زد الظلم دے، یعنی ظلم پہ نکول، یعنی ظلم پہ نکول، او دا اغی حق تلفی نکول. چنانچہ دا نبی علیہ السلام دا جن مبارک نخکار دی، چی نبی علیہ السلام باری مقرر کرے وا نمبر یوش پب دا یو کور والا نمبر ہو، او پا بلش پب دا بلی نمبر ہو، بے پا بلی تتلی. نو دغا عدل لے عبد الماجد دری آبادی رحمت اللہ لے اگوی دم رب نکری دی، چی دا مساوات گورا عددی نی دی، چی یو لدی یو جوڑا روڑا نو بلی ربن بلا جوڑا روڑی، یو خدا غا انسان اگا بنیادی ضروریات پتے پورا کول ضروری دی، دا با پورا کے علازم دی، او بل شو د زړه میلان او قلبی محبت، نو دا غیر اختیاری شی دی چې په دې کې هم څوک تساوی کوي، دا غیر اختیاری دی، دا عدل په اختیاری سیزونو کې دی، چې یو سره دو شپې کوي او بل سره یو شپه کوي، دا عدل نه دی. نو او نبی علیہ السلام دا دی دمرا احتمام کرے دے، چی نبی علیہ السلام دا وفات پا مرض کی مبتلا شو، نو پا اغی کیم دا سی عنودگی با پی رات لا، او چی سر کی بے اغڑا ولی، نو بے فرمائل چی زما نمبر دا چا سر دے، زبا بیگا تا چا سر ایم،
دومره اهتمام کړی دی د خزو د حق په باره کې د اسلام دا مونږ ته یو بیین دلیل دی. خو یهود، عیسائیان، هندوان، یورپ دا هغوی معاشره او د هغوی قانون لا مذهبیان دا وی چې نه د اسلام دا قانون نعوذ بالله په ظلم مبنی دی، یا دا ناروا دی یا دا غلط دی. نو د هغې کم خلق چې د اسلام په دې تعددی از دیواج په څلورو ودونو اعتراض کوي، نو مونږ د هغې معاشرې نه هغې ته جواب ورکوو چې اول تاسو خپل حال وګورئ، او بیا هغې د اسلام د دې قانون فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع د دې تایید کوي چې داسې پکار دي. نو اوم د یورپ یا د مغرب زده خلکو د هغوی حالاتو واقعات په دې دلالت کوي او هغوی وایي چې دا قانوني تعددی ازدواج دا ټیک دی، درست دی. د لندن یو ښځه ده، د هغې نوم دی مس میری سمیت، دې لیکلی دي چې یک زوجی کا جو قید قانون برطانیہ میں چلا ہوا ہے، تو برطانیہ کی چدا دے یو وعدہ رواج دے قانون دے چھ دویم زوج نشی کولے، وہ تمام تر غلط ہے، ٹول پٹول غلط تے. مردوں کو دوسری شادی کی اجازت ملنا چاہیے، سڑو تا دویم وعدہ اجازت پکار دے. نو دا غیر تا جواب اوم د غیرونه دی. یو شکم کتاب لیکلی دی دی مس میری سمیت، نو د دې متعلق سنډے ٹریبیون د ڈربن پاغی کی په 24 نومبر 1951 کې داغې متعلق قلم نگار د دې کتاب متعلق رائے پیش کړي، لیکي چې یقین دی مونږ ته چې د 25 کالونو بره هغه ښځې چې د هغې عمر د 25 کالونو ایبو شوی وي، او هغه ښځې کونډې شوې وي، بیوه وي، وایي چې دی اوس وخت کې چې 25 لکه کونډې دي بیوه دي دا په برطانیه کې موجود دي، او هغې ډیر د قدر په نگاه سره به دا کتاب دا د مس میری سمیت چې هغې په دې کې د سړو ته د دویم کولو د دویم واده کولو دعوت او پیغام ورکړی دی، نو دا کتاب به دا 25 لکه کونډې ښځې ډیر زر واخلي او ډیر خوښ به کی چې ولې هغه بغیر خاوند نه ګرځي. هم په دې کتاب کې یو بل ځای کې وایي چې په دې ملک کې چونکې د ښځو تعداد په سړو باندې زیات شوی دی، او د دغه وجه ده چې ډېری ښځې هغه د خپل ازدواجي جون قائمولو لپاره سړی نه بیا مومي. په بل ځای کې وایي چې د دې یو ښځې دا رواج دا بس ناکام شوی دی، او دا ساینټیفیک طریقې او رواج سره هم د دې تعلق نشته. لہذا چې یو واده څوک کوي دا خبره اوس ناکام شوې ده. په
انگلستان کی 70ویں صدی کی سڑیتا د کثرت ازدواج رواج او رسم دا شروع شو. په یو سڑی په 1658 کی یو مختصر رسالہ یو پمفلیٹ شائع کړو چې هغه کې د دې خبرې تایید کړو چې سڑیتا د یو نه زیاتی نکاگانی کول پکار دی او دا اغی وجہ او سبب داو چی زنا دمرا عام شوی وا چی دا اغی پا نتیجہ کی با اسقاط حمل یا اغا ما شمان چی نو مولود سنگ با پیدا شول او اب حرام وو نو اب فورن قتلول نو دا غسڑی نا دا برداش نکڑی شول او دا اولی کل چی دا طریقہ چې سړی به یو واده کوي دویم بنه کوي دا ختمول پکار دی. زمون معاشره به دې سره پاکیږي چې یو سړی دی د یو واده نه زیات ودونه کوي. نو د ده په حمایت کې جیمس هیلټن چې یو مشهور ماهر جنسیات دی هغه د فحاشه او د زناکاره د ختمولو دپاره د کثرت ازدواج د یونا زیاد ودونو کولو دا طریقہ د اختیارولو رائے ورک چې دا دی اختیار کړی دی. کیلی چن دام ماهر جنسیات دی دے لکی دا یو کتاب دی اسلام اور جنسیات. اسلام اور جنسیات پاگے کی دا واقعات دی. نو کریچن دے ان لکھی پخپل کتاب کی چھپا انگلستان کی دا کثرت ازدواج دا اصول پا دی باندی بالعموم عمل روان شوے دے. بالعموم پا دی باندی عمل روان شوے دے مگر معاشرہ دا انگلستان معاشرہ او دا انگلستان قانون دا دی تسلیم اولو تا تیار ندی. بالفعل او فی الواقع پی عمل روان دے خو معاشرہ سوئی ہوئی دا غلط کر دے او قانونی سوئی دا ٹھیک نہیں دی نور پی بالفعل عمل روان دے. جبکہ یو سڑیلا یا یو خزیلا زیاد تی خزی یا زیاد یاران ساتل پا دوی خاموش دی چی یو خزا د یو نه زیات مړونه پیدا کی په دې خاموش دي سم نه وي. یو سړی د یو خزینه زیات یارانی پیدا کی او اغي سرا خفیہ ناجائز تعلقات قائم کی په دې باندې خاموش دي. او قانون کثرت ازدواج چې د اسلام دا قانون دی کده دې شو خبره کوي نو د اغي خلاف شور گئی چی دا زمون معاشرہ نہ خلاف گئی یا زمون دا قانون نہ خلاف گئی متعجب دے پتا سے خلق کو باندھ داغے خلاف بے چلی ہوئی. عیسائی نو مذہب کی دا دی وومین کرسچن ایسوسیشن واشنگٹن کی بکنگ کمیٹے پوڑان دی یو خزی مس برڈسل دی بیان کرے دے او پاگے کے وہی چپ امریکہ کی اس وقت اغا جنا کے چھ دا اغی عمر دا سور لسو کالو نزیاد تے او اغا غیر شادی شد دی او اغا غیر شادی شد دی او عمر دا سور لسو کالو نزیاد تے نو دا داغی خزو تعداد دا داغی پیغلو تعداد دا داغی باکرو تعداد 1,20,00,000 دے. نو دیل سڑیم 1,20,00,000 پکار دی دا دی دا قانون مطابق چی یو سڑے با یو نکا گئی دا یو نکا نزیاد نشکو دے نوی. جبکہ حال دا دے چی دی دا پارا غیر شادی شد دا الکان نوادکڑی الکان
نو لاکھ دی نو پاتشول دیرش لکھا جنہ کے پاتشوی نو دا دیرش لکھا جنہ کے دا بکم طرف تزی او دی با دا خپل دا زوانہ او دا غموج و مستی دا بسنگتے رہی دا قانون موافق اس دا دیرش لکھا پیغ لے چی بغیر وعدہ پاتشی او دا پا یو ماحول کی یو معاشرہ کیوی نو سوایا سمر فساد او سمر خرافات سمر فحاشی سمر غریانی با پیدا کی نو دا دی خپل خلق او سم دا دی خلاف دلیل وی اوی چی او دا پا جنگ کی سڑی مرشیو او اغیر چی کم دے دخ مرد و زن دا عددی توازن خراب کرد دا زمزم لاہور پا 15 ستمبر 1945 کی دا ریپورٹ چاپ کرے گئے اس تعدد ازدواج ڈیر خلق دا پا مقابلہ دا وحدت ازدواج اچھے او دا غلط تھی تعدد ازدواج یعنی دا یونا زیاد ترسلو رو پوری نکاح کول دا پا مقابلہ دا وحدت ازدواج خلق گرزی او دا غلط تھی بلکہ اصل دادی چی محدود تعدد ازدواج دا پا مقابلہ دا لا محدود حرام کارے گرزول دا درستی اسلام دا محدود تعدد ازدواج ہے تائید کی ترسلو رو بھوری او چی دا نوی نو دا دی پا مقابلہ کی خو لا محدود حرام کارے پیدا کی گی نو زکا اسلام دا محدود تعدد ازدواجی دا دی اجازت ورکی او دا لا محدود حرام کارے سد باب کی اسلام زکا دا محدود تعدد ازدواجی زندگی اجازت کی او دل محدود حرام کارے سد باب کی کول غواڑی مگر کم خلق چی وحدت ازدواجی زندگی قائل دی یعنی دیو وعدہ نو د اغین از دی دل محدود حرام کارے د انسداد د پارا اغی سر سہل نشته دی او اسلام دا حل ورکی نو زمو قانون اجازت نہ ورکی زم معاشرہ اجازت نہ ورکی دمرا عجیب چکلا عیلان بن سلمہ رضی اللہ عنہ اسلام قبول کو نو دد پ نکاح کی لس خزیوی نبی علیہ السلام اور ارشاد فرمائیں خذ منہن اربعا سلور تنواخلا سلور خزی تنواخلا باقی دا طلاق ورکا تینا پتہ لگی دا چی اسلام کی دا سلور خزو اجازت تے دینا زیادت نشتا دا غسی قیس بن حارس رضی اللہ عنہ دیشی مسلمان شو نو دا دا پا نکاح کی اتا خزیوی نبی علیہ السلام اغتم دا سے فرمائیں اختر منہن اربعا سلور تینا اختیار کا دانتا خوخی کا منتخب کا او باقی تا اجازت ورکت نو دینم پتاو لگی دا چی پا عربو کی ہم دا تعدد ازدواج تر لسو پوری و اتو پوری و دا دینا زیاد دا دی رواج و او اغیب دمرا خزی ساتلی چکل اسلام رالو او اسلام خزو تا حقوق ورکڑل او چل بی ای ذنب قتلت و اذا الموعودة سئلت بی ای ذنب قتلت چل لنا با جو اندیخ خوالے شوی او نبی علیہ السلام او اسلام دا خزو حقوق ذکر کرل
او دې ته یو عظمت ورکو یو شان ورکو چې هغه مونږ پرون بیان کړو. نو نن څنګه خلق په اسلام باندې الزام لګی او تعددی از دیواش تا ناانصافی وی او یا د خزو حقوق واړی د خزو حق د خزو حق حالان کې اسلام خزی تا سمره غټ حق ورکړی او د دې د عفت د دې د عظمت د دې د تقدس د دې د پاک دامنه د پار اصول وځ کوي او د دې د عفیف پاتې کېدلو حوصلہ افزائی کی او بشارتن ورتور کی من یضمن لی ما بین لحیه و ما بین رجلیه اضمن له الجن. سردار دو جہاں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک چی ماتا دا زمانت را کی سڑیوی او گرخزوی چی اغب دخپلو دوارو جانو ترمنزا چی جب دا د دې حفاظت بکی او صحیح استعمال بکی او د دواړو خپو تر منځه چې شرمګا ده نرویو که خزه. نو زه امام الانبیاء د جنت سرټیفیکیټ او پروانه ورکوم اضمن له الجنه. دومره لوی بشارت ورکی اوس دغه په ایشیا کې مشهور مذهبونه هغه هم قدیم هندوستان چې واخلي نو پاره کې سری رام چندر جی د والد مہاراجا دس د درې خزی وي دغه سی سری کرشن جی چې هغه واخلي نو د دو پسونو باندې خزی وي. بیا لالا لاجپت رائے انجہانی پخپل کتاب کرشن چر تر کی د د اتہ خزی تسلیم کړی دی خو بیا موږ د پاره دلیل دی چې اتہ دی نو بیا موږ تعددی از دیواج پکیراله د یو نه زیات دی دغه سی د ایشیا او د هندوستان قدیم هندوستان خلق دی راجاشتن د دوه خزی وی او د 75 ایریش د دوه خزی یو لونډی وا تاسو نور بلا خلق په هندستان کې نوابان او داسې چودرین د دې بشمار خزی په دا به ساتلې تاریخ په باندې کوا دی اوس منهاج نبوت او تعددی زوجات. نو عیسائین د ابراهیم علیہ السلام د عظمت قائل دی او هغه خلیل الرحمن تسلیمی او حال دا د ابراهیم علیہ السلام هم درې بیبیانې وی سیدہ هاجرہ سیدہ سارہ او قطورہ خاتون. عیسائین د ابراهیم علیہ السلام د عظمت قائل دی خلیل الرحمن تسلیمی او خو حال دادے چې د ابراهیم علیہ السلام هم درې بیبیانې وی خدا اعتراض لته نه کوي دا زمونږ په نبی محترم صلی الله علیه وسلم باندې کوي. خیال مو دی داسی دا حضرت یعقوب علیہ السلام اغت دا اللہ اسرائیل او نہایت برگزیدہ وی او دا تسلیمی خود حضرت یعقوب هم سلور خزوی دا حضرت یعقوب علیہ السلام هم سلور خزوی لیا زلفا او راخل. داسې د حضرت موسی علیه السلام متعلق هم د اغي بهترین اعتقاد دی او داسې وایي چې اوسه پورې په بنی اسرائیل کې د موسی علیه السلام په شانتي څوک نه دی راغلی چې هغه سره الله جل شانه هم کلامی کړی وي کوه تور باندې
موسیٰ علیہ السلام د زګه کریم الله وي. او د موسیٰ علیہ السلام هم سلور بیبیانی وي. خدا اعتراض هلته نه کوي، دا دلته کوي. خیال مو دی او داسې په موسیٰ علیہ السلام نور هم د خزو د غشته دی، د داود علیہ السلام نه بیبیانی وي، د داود علیہ السلام نه بیبیانی وي، د سلیمان علیہ السلام تر یو زر پورې خزې یادیږي. خدا اعتراض الته نه کیږي، دلته کیږي. نو دا هم د پاره څه دی؟ دلیل دی. نو بہر کیف اسلام پہ ہر صورت کی د زنا او د زناکار حوصلہ شکنی کئی، او د نکاح او د نکاح خوان یعنی دنا کے حوصلہ افزائی کئی، دا خبر مسلم. نو د نکاح سدی باب خوش، د زنا سدی باب خوشی او نکاح عام شی، دیو جنا نکاح آسان کرے دا. نو د نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جن مبارک حسن و خائست زوانی او صورت او سیرت گفتار و کردار ہر سے اعلی ارفا حسب او نسب ناستا ولاڑا بیگا او سبا دا سدا چی رشک بھی باندھ کی گی، رشک تر پنجی وشتو کالو پوری نکاح نہ دکھ بھی، او نہ سوک د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پزات باندھ سو گت اچت ودیش نہ ددی وڑ نہ داس سو قدرت لری داسی د صورت او د سیرت مالک تے، داسی د کردار او د گفتار مالک تے. بے پنځه ویش کاله کی نکاح کئی او اغم د داسی خزی سرا چی پنځه لس کاله تینا مشره دا، او د داسی خزی سرا چی بیوا دا کند دا او مخ کی دو خاوندانو سره جون تیر کړی دی او وفات شوی دی او د اغینه بچی شوی دی. در نبی السلام په صحابو کې پنځله صحابه دي چې اغی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مداحان دي. سیرت مبارک سورت مبارک د ذکر کړی دی، دغه نه یو هند دی، هند نو ابي هاله دغه حضرت خدیجه رضی الله عنها جوړه دي. د نبی علیہ السلام د خزی نه دی خو د دوی خاو نو داسې خزی سره جون تیرول تر پنځوس کالو پورې، پنځه ویشت کالو پورې کې نکاح کیږي، او د نبی علیہ السلام عمر چې پنځه ویشت کالو ته رسېږي دا د یو داسې ښځې سره تیرول چې هغه سړي غیر او باکر وي، او هغې دو خاوندان وفات شوي وي بېول وي، او هغې نه اولاد هم وي، د داسې د عفت او د عصمت خاوند، د داسې کردار خاوند، بیا هغه وروستو تعددي ازدواج کوي پاری کی حکمتوں نے بخانہ غوارم شاید کیا ٹائم دیر شو میں انشاءاللہ دا بس اللہ بھائیں جی کتاب کو روکڑے دے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد